بدقسمت به هغه سړی چې دا الفاظ هغه یاد نه کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو د یو سړي دعا یې واورېد، هغه دا وي، دې دعا ته ګوره. او ځکه ما تاسو ته ویلي چې دا کتاب چې تاسو سره نه وي نو دا دعاګانې تاسو ته نه یادي. اوس په دې کې به سلونو دعاګانې په دې کتاب کې راجمع شوي دي. ستا دماغ دومره تیز غني چې به سلونو دعاګانې ته یادي بغیر د کتاب. چې تا سره کتاب دا اوس قیمتي الفاظ خو یې کېږي، بدقسمته به هغه سړی چې دا الفاظ هغه یاد نه کړي. دې سړي دا دعا وغوښته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم واورېده: اللهم انی اسألک، ای الله زه ستا نه دعا غواړم بأنک انت الله، ځکه چې ته الله یې، لا اله الا انت، ستا نه علاوه بل د بندګۍ حقدار نشته، الاحد الصمد، ته یک یوازې، ته بې نیازه یې، الصمد بې نیازه، بې حاجته، چا ته حاجت نه لري، خلک تا ته حاجت لري. الذي لم يلد ولم يولد، هغه الله چې نه ترې څوک پیدا دي او نه د الله او نه د الله د چا نه پیدا دي. ولم يكن له كفوا احد، او د دې الله په شان هیڅوک نشته. دا دعا وغوښته، مختصر دعا ده خو ډېره اوچته ده چې تاسو اوس واورئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې باره کې څه وایي: اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. دیو بیا مخکې به خپل سوال کړی څه به غوښتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی: فقال النبي صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: لقد سأل الله باسمه الأعظم، دی انسان په اسم اعظم سره د الله نه دعا وغوښته، د الله اسم اعظم یاد کړو. دا پیغمبر وی: الذي اذا سئل به اعطى واذا دعي به اجاب. الله وی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: د الله هغه اسم اعظم دې سړي یاد کو چې په هغې سره څوک هم څه غواړي نو ورته میلاویږي، او چې کله په هغې سره غوښتنه وکړی شي نو هغه قبلیږي.